بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم سا سرور سا سو ملگرے طاہر خان نیک پنے گا ساو سرا فیس بک پزیرے باند لائیو یم دا لائیو رات لو یو سو وجوہات تھی یو زمونگا سٹوڈنٹس تھی پکرگستان کی دا دیر وقت نا داغو میسیجز رازی تھی داغو ای میلز رازی داغو مشکلات بھی انشاءاللہ زو ساو سر پدے لائیو سٹریم کی شیئر کوم. بل جکم زمونگا ہسپتالوں نو حال دے زو تنقید لگوم پدے وقت کی ایمرجنسی حالات تھی دا کرونا وائرس دا وجنا ہر ہسپتال کی ایمرجنسی حالات تھی. خو بیا دا خبر ہم دا چې دا کرونا شاید دونه خلق مری نه مری خو چې عام مریضان کله زی هسپتال تا هغه په کومه طریقه باندې ټریټ کیږي. نو ډیر ضروری لایف سټریم دی ټول دا لایف سټریم وګوره او د ملګرو سره ضرور شیر کړئ ځکه چې دا ډیر زیاتی اهمي خبرې دي. زموږ سره چې کوم سټوډنټس یا هم زموږ سره دا وخت په لاین باندې دي د برخیل هسپتال زموږ سره قربان زما ملګری ورسره نین بھائی هغه زموږ سره په لاین دي. یو ماشوم د ډیر وخت نه راغلی دی په برخیل هسپتال کې موجود دی سترګې شلیدلې دا اینه دی بیږي او پریاد خلکو ته کوي چې بی دا سترګې لو غنډي دا غي صورتحال څه دی چې کله قربان او زما نین ملګری ته پتو لګي دا غو دغه ټیم هسپتال کې موجود دی دا غو نه باور چې څه سچویشن دی. زموږ سره دا ټیم قربان او زلګرین پلان دی. نین بھائی السلام علیکم. السلام علیکم نین بھائی آواز درځي زما نین بھائی تاسو خپل خبره کولی شئ تاسو آواز سپا دی خپل خبره کولی شئ تاسو ستا طرف میوٹ ما تخکاری زګه چې میوٹ اپ دغه پیرازی ساين پیرازی د میوٹ دا ما میوٹ کو چې تو خبرې سی یوګي کتا ته زما आवाज درځي چې کوم ایشو نن جوړ شوی د پاسپټال کې هغه کایندلی زمون سره شیر کړي که زما आवाज تاسو اوري تاسو د طرف میوٹ ساين نازي په आवाज کې او صحیح شو لګ خبره تیز کوي. نه نه کوم ایشو چې جوړ شوی دا په برخیل هسپتال کې دا ماشوم راغلی دی که تاسو زما آواز اوري دغه کوم ایشو دا دغه ماشوم د څه تکلیفات دي او تاسو څه سوي له دغه لګ شیر کوي زموږ سره که زما آواز تاسو اوري. زما آواز تاسو درځي ستا آواز سپا دی نه نه تو خپلې خبرې وکړه. بسم الله الرحمن الرحیم. زه د ټولو نه اول شکریا ادا کوم استا او دا غینه پس دا زمون یو مرګری او اگر اغلی او بټخیلی هسپتال تا او اغه چې دی په موټر سایکل اکسیډنٹ کړو او دونی می بجې باندې راغلی دی هسپتال تا او دی وته چې کین او اوس او بی بی چټای راغستی دا نو دا چټای ټایمینګ پیمشته تقریبا سره پاسه 4 بجې باندې چټای دغه شوی دا بیا وی چیر ډاکټر برازی او ډاکټر بچی دی نو ابرازی اپریشن تھیٹر به کولا وای اپریشن تھیٹر نه پس پچی دی داغه مون ماینر غونتی چی دی سرجری بکاو. بہرحال په دی دو بجو نواله تر د 8 بجو پوری د ډاکټر بالکل ساسار نو مون رالو او مون چی دی مختلف کسانو ته فون نو کړ ډاکټران چی سومرو او چی کم سٹاف وغو تم رنگونو دا خو ایمرجنسی کیس ته پکار دی تاسو دا په ایمرجنسی په بنیاد باندې ٹریٹ کای نو چابی نشته او اپریشن تھیٹر کس چې کم دی بل زی ته تلې دی ډاکټر نشته بہرحال سپیشلسٹ نشته آی سپیشلسٹ پر راځي نو پاغي کی تقریبا د شپږ غنټې تیرې شوې نو بیا مون چې کم هسپتال نمائندگان دی دا غو سره زمون خبرې وشوې ناغو بیا دا بیا چې دینو په حرکت کې رااله او اوس چې دین واغه ماشومې دنه کو او مونږ به تاسو ته اوس تا ماشوم دا غا سچويشن به تاسو خو او ویډیو تاسو ان کوي ګوله چې هغه په کم کریټیکل سچويشن کې او دوی چې دی نو دی ورلا ټریټمنټ نه کو نه فرست ایډ او نه یې سم نو او دا دا ماشوم هغه فریاد دی هغه تاسو ورې دی شه اوس ماشوم اله 5 منټو شو چې ووټی ته دنه شو پیغام دا ڈاکٹر واور معشوم واور دو او داغ مکمل سترګ شلیدلی دا نور زخمونه پیو
نو نه نه دلته دا خبر هم جوړې دي چې شاید د کرونا وژنې ایمرجنسي جوړې دي. ډاکټران هلته کې زیات مصروف وي، خدا خو ایمرجنسي کیسز دي، نو دې ته په کم نظر باندې ګورې چې داسې کیسز ایمرجنسي ته راشي دا په څه طریقه سبجیکټ کول غواړي؟ السلام علیکم، زه ټول نمخ کې طاهر خان لالا شکریا ادا کوم چې هغه په دې وخت کې مونږ ته راغې. دا زموږ مریض او زه په خپل دغه ځای دا یوت ممبر یم چې ما ته ټلیفون وکړ مونږ په 2 بجې سپتال ته تللی یو. هلته زموږ هیڅ څه دغه نه کیږي، یو سیټ ټکې نه ولیو ایمرجنسي ته دن دم نه پرېږدي. مونږ د انتظامیه والا نه دا سوال کو چې لکه کرونا خو دا خو یو ماشوم بیماری ده، تقریبا د 12 کالو 13 کالو ماشوم ده، هغه تاسو ځان ته نه پرېږدي چې فاطمه ممبر نه ځي کېږي بار کړي. دا خو لکه ډېر زیات د افسوس خبره ده، مونږ د دې خلاف څه کار وایو شي دا بټخیل سپتال کې داغو چې کم داغو سره مرګري او دا ماشوم سره داغو خبرې تاسو واورېدې لاله او زمون ټیک شو نه تاسو خبرې ما واورېدلې. په دې باندې زه یو خبرې کوم بیا چې زمون سره کم نورمال ګری دي هغه به ځان سره پلان باندې خپل ډېر مهرباني نه دا و زول کرنین ور سره قربان د بډخیل هسپتال کې منمه کریټیکل سچویشن دی ایمرجنسي جوړه ده. خدا را ایمرجنسي د دې د پاره وی چې کله چرته ایمرجنسي کیس شي د ماشوم د سترګه تاسو لید په بایک باندې اکسیډنٹ کړي دی، نو خدا ر ایمرجنسي کې خو ډاکټران په کار چې دغه کسان ټریټ کی تنقید نه کوو، سخت حالات په ټولو باندې خدا ډیر زیات ضروری دی. سبب کسړې د کورونا نمري او کنمري خو شاید سنور حادثه شو بیا په تاسو ایمرجنسي کې د بدخلي ډیسکیو هسپتال کې تاسو ډاکټر یا سپیشلیست نه وي، نو دغه مریضان به څوک ټریټ کوي؟ ریلی وایي چې دا تاسو واره په دې باندې څوک عمل کوي. زموږ سره دا ټیم سټوډنټس دي د کرغستان نه، زموږ سره په ایمیل باندې دا غوړه ټیم زموږ د ټیم سره رابطه شوه، هغه سټوډنټ زموږ سره پلان دي هغه دا وخت د کوم ستونزو سره مخ دي هغه ټول سټوډنټ ان شاء الله زو پلان باندې خپل زموږ سره پیلنه. محمد اماد دی، اماد السلام علیکم ورحمت الله. اماد بھائی ساسو دا آواز سے مشکل دے، آواز ساسو نہ راضی ماتا، ساسو دا ہیڈ فون سے ایشو دا، ساسو بل مل کر رکھ لما کہ ساسو آواز ٹھیک شو. محسن خان زمون سر دے، محسن بھائی السلام علیکم، ساسو دا آواز ایشو دا. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. محسن بھائی ساسو آواز مون تراغے. ہیلو ہیلو محسن، تا سو آواز درزی؟ ہاں جی آواز درزی. ہاں جی آواز راضی. محسن خان په کوم ځکه پاتې کېږي دا وخت سونه وخت د لاکډاون شو او څه حالات دغه دګي جوړ دغه زوم سره لک شیر کې پلیز. تایر لاله زو په پاتې کېږم دا ایس ایم سټوډنټ یم، تاسو ته مونږه غو میسج هم کړو، تاسو ورور به مونږ له ریپلای را کړی و، تاسو د اواز مات نه راځي خاصه جی. تاسو خپل خبرو کې ما مایک میوټ کړی چې تاسو اواز کلیر راځي، تاسو خپل خبره جاری وساتئ پلیز. تیر لاله مونږ په بشکک کې پاتې کیږو، مونږ یو سو مرګریو په فلیټ کې، مونږ د یونیورسيټي تقریبا میاشو شو چې چټیانې دي، بیا دلته دیس چللی چې مونږ چې بهر ته وزونو 3000 سوم زنګ نه پولیسيان اخلي، کله د خپل فلیټ مخې ته مو زونو 3000 سوم پولیسيان اخلي. وجه څه ده؟ 300 سوم نه پسه اخلي، وجه څه ده؟ 3000 دا غدي چې دوه خپل سټیزن سي دوه کم دي، هغه چې یو کس بهر ته وزینو هغه له یو فارم جوړ کړي دی، هغه ته پرمیشن شته، خو زمونږ د پراقه پرمیشن نشته. مونګه فهمه خسر پاکستانیان لپاره که سونه چې ورسیز خلک دی په دغه وطن کې وخت راغلی ټول د مشکل سونه چې ورسیز دی دا غو ته اجازه نشته د بهر وته، کو د خپل گیټ مخې ته مو زنه 3000 سو مخلي. نو خیر لاکډاون مقصد خدای دې تاسو په کمرو کې دننه یا بهر تنو زی، تاسو څه د بهر بهر تو زی؟ مونګه لکه دا لاندې دلته دکاني ماګزین چې اغه ته مو ورزونه چې پولیس ولاړی اعظم 3000 سو مخلي، لکه مونګه پای نه شوراخې جولې نور دې کم سامان چې دی هغه مونږ نشو دا کم ضرورت ته چې مونږ ته یوول کې کم سامان دوه یاد کړول مونږ په هغه ورځو کې ځان له برابر کړل، خو هغه سامان خو ختم شو ځکه چې میا شو شو دو اول دوه هفته چټیانی ور کړی وي، اوس چټیانی چې کله هغه چټیانی ورځ ختم شو بیا ایکسټند شو 15 تا، اوس ته 15 نه ایکسټند شو 15 ورځې نوري زموږ سره خو نور څه سټاپ نشته خپل کنه، او هغه باوجود دوه مونږ بهر دلته یو بل خبر ده مونږ ته پاکستان نه پیسې راځي په ډالرو کې، ا ډالرې مونږ نه ایکسچینج کړل دلته دا غي وجه صدا ډالرې دو په بینک ته چې مونږ ور شنو پیسې نشته څنګه سره سوم نشته ا ډالرې مونږ نه ایکسچینج کړل. اوس صورت حال څو سره دغه لګي چې څو سونه سټوډنټس څو سره نو دا غو حالات دغه لګي سدي حالات دا دي چې لکه بهر ته نشي وته خوراک ور سره ختم شوی دي، پیسې ور سره ختم شوی دي، بلونه پر سي راځي، بجلی ور تکټ کیږي، دلته چې اورز بل لیټ کې بجلی بدر تکټ شي، زمونږ چې کم د کور مالک ته هغه چې د کور مالک ته زمونږ رینټ غواړي هغه مونږ ته مونږ تاسو ویني ټایم وباسلی شو د کور نه. اماد بي تاسو زما واز درځي؟ وره اماد
ما تستا آواز بیا مونږ ته کلیر نه دی صفه نه دی آی تو ګیس واسه تاسو د هیډفون تو مسله واسه ده. خزم سره نور ملګری په لاین باندې نعیم خان. نعیم بھائی هلو، تاسو په لاین اوسئ؟ محسن خرجی خان. السلام علیکم حبیب اللہ. جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. آواز درزی گول زمو؟ جی جی لگ لگ راضی صحیح. حبیب اللہ پاکستان کی دکم زگی سر تعلق ساتھ سچویشن حالات دغل دگی سنگ دی جی پاکستان سره ده شاتلب داده چې بهر تل شي ته چې مطلب بهر لاړ شي نو پولیسان تنگول کوي او دا څه چې ایس لګه درک نشته دا ایس دغه خوراک چې کوم ده دغه شانتي حساب ده ایس ناراضي دي خو خو ده سوري زما مایک میوټ موسین درا تو آی چې د پاکستان سفاری سایډ نه سو سره چار اپت کړی دا یا تاسو دا غو سره اپروچ کړی درابطه دا غي سایډ نه تاسو سره پازیټیو ریسپانس ملو شوی پاکستان ایم بی سی چې دا غو سره زمون چې کم دلته کنټراکټران دي لکه زمون چې کم مشران دي کنه هغه هغه دا غو سره ملاو دي په دغه باندې ځکه چې د دوه ټول آمدن چې دي د ډالرو نه دي زمون کم کنټراکټران چې دي دوه نوې اډمیشن کړی دي په فروری کې او په دې کې چې دوه مونږ اوس پاکستان ته دوه په دې وجه نه پریدي ځکه چې د دوه نیو سټوډنټس ناراضي نیو سټوډنټس چې ناراضي هغه د هر یو کس 3000 ډالر تقریبا د هر یو کس اډمیشن فیس دی په دې کې بیا د ډالر کنټراکټر ته خپلې پیسې ځي نو چې مونږ لاړ شو هغه سټوډنټس بیا ناراضي په هغه وجه باندې دوه اوس پاکستان کې دا شوکای چې لکه دوه 30 مسلې نشته دوه په فیسبوک او په سوشل میډیا باندې دا ورکه چې مونږ دوه ته خوراک رسو دوه سه پوری لکه مونږ دا قسم سره ویلی شو چې یو کس مونږ ته د سرک میسج هم نه دی کړی چې تاسو تاسو مسله شته او کو نشته او خلک تاسو سره رابطه بالکل نه ده شوی مونږ خدا په دې نیوز کې ګورو چې را پاکستان سفاره کرګستان کې سونه سټوډنټس یا غو ته راشن عمر سید هغه ته پوسم کې دې خبرې کې صداقت نشته په دې کې هیڅ صداقت هم نشته د سره مونږ سره رابطه نه ده شوی چې دوه چې مونږ ورته دغه رسو هیڅ د سودغه نشته چې مونږ سټوډنټ سره دوه رابطه کړي یا سو خو په پاکستان کې دوه د خپل پیسو د پاره دا شو کوي چې لکه مونږ دوه سره رابطه کوو او دوه ته مونږ خوراک رسو هر سو رسو الټا زمونږ په سي هر ورځ دا زو تاسو په واتس اپ بزو تاسو خپل میسجونه درسنوم کوم هر ورځ راپېسي میسج کوي چې تاسو فیس جمع کړئ د سیکنډ سیمسټر تاسو شروع شوی دا فیس جمع کړئ کنه مونږ تاسو اگزام ته نه پریدو مونږ تاسو دا سمستر فیل کو هغه میسجونه زو تاسو ته حواله يم شمه هر ورځ او د خپل فیس ته پاره دوه وای چې مونږ بکس لکه دا په کوم وای په فیس کې چې تاسو غو نشه راوته خو مونږ بکس فلیټ ته درولې گو ال ته په فیس جمع کای خو فیس جمع کای خدا بالکل د افسوس خبره ده کوم د محسن خبرې تاسو اورئ د زون سره نعیم خان دلی موجود دي نعیم خان تاسو زون غواز درځي جی جی راځي السلام علیکم نعیم بھائی وعلیکم السلام نعیم بھائی مختصرا نا تو وای محسن خوډر خطر کي سر ایکسپلین کو مون خود ته په نیوز کی او په سوشل میډیا باندې دا ورجه رسونه سټوډنټس زون کرغستان کی هغه ته خبره قاعده سفاره د سایډ نه سپورټ هم ملاوي کی خوراک راشن هم رسید هغه خیال ساتل کیږي آیا دې کی حقیقت شته وروړه سر جی شارټ کټ بس خبره تراشه ما سمپل دا چې 16 مارچ نه بالکل زمونږ یونیورسيټي بند ده نو اول خو دی هفته دوه هفته چټي ورکړي و نو دوه هفته نه بعد سټوډنټانو ته مسله دا جوړه شو چې بالکل لاک ډاون دی چې بار اوځي نو پولیس اول ټول غټ مسله پولیس ته پولیس ډایرکټ تنګول کې ډیفرنٹ طریقو باندې پولیس بلیک میلنګ کوي کله پاسپورټ پترو باندې کله د یونیورسيټي طرف نه ډاکومنټ په ذریعہ بس سب بانه جوړي سن سب بانه جوړي بس پری دي دینا او باقی کوم دلته سیستم د کنټریکټر سیستم دی مطلب سټوډنټ ډایرکټ یونیورسيټي کې اډمیشن نشي کولای دلته دا کنټریکټر پترو باندې اډمیشن گئی نو هغه کنټریکټرانو اول خو سیمپل دا دي چې د سټوډنټان به تاسو نو ځکه چې مسله جوړیږي سټوډنټانو دا خو سیمپل دا دي دا کنټریکټران نه دي دین نه غوړي دا سټوډنټان پاکستان ته لاړ شي ولی دلته دي ډیفرنٹ هاستلی چلی چلی را چلی نو هغه دي خالی پاتې کیږي ورته دیم مستور دا دي چې دلته ډیرو سټوډنټانو ته فیسونه نه دي راغلي هغه بینک سورس بندي دي دلته نو نو بینکونو مسته دي نو سټوډنټانو فیسونه نه دي جمع کړي او سټوډنټانو مستي دا دي چې هغه واپس تاړو نو هغه واپس ناراضي نو د دې داس بزنس یو قسم بندیږي نو دی په درو باندې ډیفرنٹ ټیکنیکس استعمالای دي او سټوډنټان نه پری دي چې واپس لاړ شي مونږ اپروچ او کولاړو خبر اور سیدا پاکستان ایمبیسی ته مورسه والا پاکستان ایمبیسی نه اورسیز تلاړه فورن افیرز تلاړه پاکستان ایون اسد کیسر صاحب او صدر عارف الوی پریم خبر اور سیدا خو ال تدا سي جلو شو چې خبره دي بیا سلو ډاون کا بس پته نشته ډیفرنٹ ټیکنیکس کوي چې کله وای کرغستان ګورنمنت چټی نه دی ور کړی یا دانه دی ور کړی روز فورس کی سونه زدگی کی کتا سو ریشو لحاظ روا چې دل ته تقریبا 430 435 کی سونه شو او ټول آبادی 60 70 لاکھ آبادی ده دي دي ٹھیک شو
نو کدا سوریش ریشو لحاظ سره واچې دلته ډیر دی کیسه زیات راځي. او بل خبر دا ده چې دلته دې سره دومره هاسپټل سیستم او سیستم هم نشته او دا ډیر خلک داسې دی چې خپل خلکو ته ډیره پریفرنس ورکوي نو دا فورنس ته دومره نه ورکوي، خاص کر مونږ پاکستان او انډین ته خدا خو دیسې کې نه ښکار وتا خدا نه خواسته که دلته چېرته سټوډنټ ته کرونا مورونا هم لګي دا نو دی به خپل سټوډنټ پریفر کوي چې کوم دې سره لوکل خلک به پریفر کوي سټوډنټان نه پریفر کوي. نو مونږ دا درخواست ته تاسو په ذریعے پاکستان ګورنمنټ ته چې جل از جل مونږ ته فلایټ بندوبست وکړي چې هلته ورسو، کم از کم د روژې ته ورسو، کم از کم تاسو خو دومره سووای چې یار مونږ لګیا یو فلایټ ارینج کوو یا ډیډ میټ راته ووایي دومره اندازه خو راته وشي چې څه تاسو پروګرس کړی دی خبرې کې. ښه نیم بھائی سره خبر ورسېدم خو ماته پکې سچ نه مشکل خبره دا ښکاري څنګه دینه مخکې زموږ سره محسن بھائی ناس هغه دا خبر وکړه چیرې کم خوراک څښاک سامان مونږ ځان ترا وړي وغه لړی زموږ سره ختم شوی که مونږ بهر ته وزنو لړی مونږ باندې جرمانه لګي سفارت صاحب نه څوک تپوس نه کوي نو دا به بیا سروایو ته اوسنګ کوئ چې تاسو بهر ته نه شئ وتی ځان ته د خوراک ته پاره څه نه شئ اخیستی نو دا خو بیا ډېره ګران نه ده سرجی کلیر کړ خبره دلته دوه قسم خلک دي کنه یو خو چې دی غمن بازار سره کوم نږدې پاتې کیږي هغه خلک هم بیا اپروچ ته چې مارکیټ ته ورسې سامان راوالي او چې کوم لګ مارکیټ نه لري دي بازار نه لري دي نو هغه چې بار راوځي نو هغه ډیفینیټلی پولیس یې نیسي ٹھیک ده. او غنه غټه مستدا ده سرجی دلته فلیټونه دي اټلیست فلیټ کې سټوډنټانه ووسیږي راوسیږي نو کرایه مرایه ده خلکو سره بالکل ختم شوی ده او طرف نه مالکانو طرف نه بار بار راضی زمونږ فلیټ دلته تقریبا $570 کرایه ده مونږ نه هکسان بګیو نو اټلیست دا اوس تقریبا 15 دن اوشي مونږ مالک مکان ته ویلی دي تاسو لګ ویټ او کې ویټ او کې سمره پر ویټ کی او دلته بل مالک مکان سره دا اتارټی دا چلنګ پاکستان سیستم نه دي چې یو میاشت مخ کی او دوه میاشت مخ کیو بس اني ټایم کغه خو خنه شو اني ټایم فلیټ نه بارو بس شي کوم مونږ فلیټ نه بارو بیا چرته لړ شومګه. بالکل نیم بھائی ساز پوائنٹ زمون سر راغ ساز خبر باندې موږ ورسېدو ډیر ملګرو ته ډیر رونو ته زمونږ دا یوت ته زمونږ د پاکستان د خه مستقبل د پاره دا بچونړي زمونږ د تل دي سبقونه وي پس خو کی سفاره سکم چې په سعودي عرب کې دا په دوبۍ کې دا دوه ماته راغلي دي چې هغه ولاړ دي کرغستان کې دا زمونږ یوت ته دا بس په زمونږ د وطن مټي جوړي نو کم از کم دا خلک نه دي ګنور کول پکې زمونږ سره د درې رونو نور دي. واسیق بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام واسف بھائی بلند الفاظ ذکر تو ہے پاکستان کی کم سے کم بات کی غلط کی تکلیفات دا تسدی او تا سم سیم دغه ایشوز جوړ دي کم چې نور نور ته جوړ دي دوبارہ واخلم آواز ما ته کلیر ناراضی زون سره بل زون سره یو اماد بھائی تاسو آواز اوس کلیر نه پلیز تاسو کیری اون سب ویلې شه تاسو السلام علیکم تعالی الله څنګه تاسو خی علیکم السلام آواز صحیح شو جوړیدون داغه وجنه ما له دې سره موبایل بدل کوم پتی موبایل بدل کوم پلیز اماد بھائی سم مشکلات ته تاسو کم چې دوی ملګرو خبرې کړي دغه نه علاوه که نور تاسو ډیسکس کول غواړئ سم مطالبه یې تاسو نو پلیز کول شه تعالی الله دغه ټول نه ولنه چې کوم دلته کې مسله ته مو دلته کې سټوډنټس کم دلته کې ټول نه خدا مسله چې سټوډنټس کم دي موست سټوډنټس پاسپورټ یې یونیورسيټي سره دي یونیورسيټي ته فلال پاسپورټ دې ورکړي یا سټوډنټان ته چې کومه تاسو سټوډنټ کارت دې شو شوی نو کومه سټوډنټان دې زیات تر کوجا یې چې کوم دې په فلیټونه کې ناس کینې زته ولالته په خپل ځان یې په یو فلیټ کې ناس یما یو کمره فلیټ دې په یو کمره کې ناس کله یو دیوال ته ورکړه بل دیوال ته بل دیوال ته درې دیوال کې ته مې سټډي تر کومه 28 پرتی وو چې موږ دا غشل تي ناس یو 24 دې ټیکر فیو تي سٹارټ کړی دی ګورنمنت 24 کین ټیکر فیو دا نو موږ چې کوم دې خپل طرف موږ خپل پوره کوشش کړی دی د موږ چې کوم دې سما میډیا دا په سوشل میډیا نه لاو په میډیا باندې کار جیو نیوز دی کار وای نیوز دی کار د موږ پاکستان پرایم منسٹر ته چې کوم دې موږ ایمیل شو کړا د دې به ته موږ ایمیل شو کړا د دې به ته موږ په یو خپل باندې نیو پریوتی دله لغت تاسو قسم به توګه په خپل ته نیو پریوتی کنه نو ته موږ هر قسم منتونه کړی دي خو نه نه مني دله لغت تاسو ته د ایم بي سي ولا خبرې کوم کړی چې ایم بي سي ولا ماته فون په کول باندې څه ویلې دي کنه نو قسم ته به دا ایم بي سي او کنه نه سي لایک دي ماته وی چې کوم یو سټوډنټ ته کې راشي او هغه $2000 چې کوم دې د کال جمع کول شي نشته ته نو چې هغه د خوراک کمین او بار دی او چې 3000 سوم دي چې پولیس ول نمبر کې دا ایم بي سي ولا خلکو خلی خبرې خدا دا ایم بي سي د افیشل تاسو په دې الفاظو کې دا خبرې کړي هم په دې الفاظ کې لا تایر لا دا خبرې کړې دي او هغه کس پښتون دی د مردان دی ما وته ویم په دې باندې بچ کم دی د پاکستان ته درشمه مې په پردی ملک نه ته پردی ملک کې
په ما د چې کوم دی ما د کې دي کنټراکټران تمام مينتې کړي داريګانې مې کړي دي سټوډنټان تمام ویلي دي د سټوډنټانو ته اېله دلته ویډیو جوړ کړي تاسو ته ویډیو سو خیم کړه کیمرا چې کوم دی نه به کیږي دا به کې تاسو ته ویډیو جوړ خیم او تاسو هغه ویډیو سو ګوري چې سټوډنټان غریبانان چې کوم دی کنه سټوډنټان غریبانان د لست د سروز زړې روټي چې کوم دی لست د سروز زړې روټي اگر اغونډي هغه چې کوم دی د کیفی لمدې او هغه بیا هغه چې کوم دی هغه خوراک کوي هغه بیا خوري تاسو لایله تاسو لپاره په خپل وای چې سټوډنټ پکې کومه ترسو پیدا ژوند ته تیری دا ویډیو دراوډو ما تاسو دا څنګه سټوډنټانو حل دا دا چې کومه موږ سټوډنټانو حل ښه دا ګوري دا مې دې سټوډنټان دا روټه وکړي ګوره ورته تیار لاله دا چې بیاو ویډیو دا د دې وجه دا ده چې دوه بار ته نشي وته چې بار ته وزین ولد کې دا غو بیا جرمانه وغیرہ دا ګوري دا هغه سټوډنټان دي چې تاسو چې کبد بقیده وسره پیسې وته پرتی دي پیسې ورته پرتی دي کوریت لینې چې ګوره پیسې وته په ډالر کې پرتی دي ډالر نه ایکسچینج کیږي ته دې ته تر لا ګوره چې دې په دې وړه نشته وسره دې سره وړه نشته دې چې کوم دا روټه څنګه کوي دا پتاه لاله دې یو ګوري اوس پاته وې په دې ویډیو کې تاسو په خپل سوچ کوي دا ګوره هغه تر لاله دا موږ د سټوډنټان دا حل دی د دې کومه د غلک نوم بناخلم بیګامي ولا چې کوم ځای کنه وې دوی باقي د سوسایټ ته تیار شوی ما وی ولی د دې کنټراکټران د لاسه دا کنټراکټران دي دلته ته نه لاسه فاس پینې خبرې وکوم په پورتونی په سپینې وی وی او په دې پر اختیار باندې وی په اختیار خبره باندې د اثر دی قلمي کنه وی اثر دی مخامخ کوتا دا کنټراکټران دي دی بلډینګونه دلته کې اگست دي هاستلو قدم د امبیسډر ته ملاوي د کنټراکټران سره کدم دا کنټراکټران دي ټول ملاو دي سره دم دا حکومت سره ملاو دي سعودي ته ولې فلایټ نه شروع کړه تر لدی خبرې نه خبرې چې سعودي او تصفا ویلي دي چې خپل ملک خلک هم درته دربو نه تنه بیا پاکستانيان باندې په سعودي باندې ولې چې سعودي حکومت په زور راويستو نو سعودي ته فلایټ نه شروع کړه دي دي دا سټوډنټان په جړه جاړي په جړه کستم په کولی ته د سټوډنټان ته کوم کنه چې ما ټول نو ما پتی ټول نو ما پتی پاکستان نه ماته د سورس نشته په سوراتو ما د پاکستان نه پیښې نشي راتلی دلته کې ناتې ما په دې وسمه ته دمه ته جوړ نوخه ما ته نه وی وی څنګه چې تا درې څنګه چولو کومه لیکه په دې لیکه مې مخته ولاړی ودوم پښتنو کې کوم دی وی غیرت دی وی هغه چې کوم دی وی ځان به کوم دی ځان به خرڅ کی وی خپل کور دی او د کور دی او دروازې مکتبه تو پرې نه دي قرضدار به ونه درې ځان ته دا نه دا به تاسو مانی ا ما دا ټول ایشوز واقعي چې زوبي خپل ځان ډیر زیات زما زړه درد دی وکړ چې دا روټه په بو باندې پستکې او ګرمای ما چې کوم دې ته هر یو څه میډیا ته دتلې په هر میډیا باندې کاغه مشتکی باندې ما لای ما ورکړې دي لای دتلې په خپل واحد ځای ما چې ما څنګه لای ختم کوم ما په دې کنټراکټورانو چې کوم دم کې نه شروع شي ما ته کالونه شروع شو وي ته ځان ته ځان جوړکړي سدي ما ته سبب مې وکړي دي انسټریټ ما مې خپل کې ډیپورت مې کې پاکستان ته مې ډیپورت نه کړي کومه کې دما د وځي دما د وځي کوم دې کنه دما یو رور دما یو خور قسم ته ایل دلته کې چې کوم دې یو دوبه یو خزنانه راغلي ته دم د مور په ځای دا ما ته بچي وي پوځي هغه نن ټول ورځ جړلې دي ټول ورځ سره دا دوه نوړو راغلي دلته کې ټول ورځ جړلې دي به ته ته ټلیفون وکې به ته ته صفاوې دي وی دا کوانټاین کې کوم دی پاکستان ته تلل مل د دینې دې هم دلته کې ناس ته موږ اخر وکړه اماد واقعي ټول خبرې والله چې ډېر ذات پزړه لګي او ډېر د افسوس مقام دی چې کوم زموږ د سټوډنټ سره کوم چې تا د خطر قیصر ایکسپلین کړه شاید نور سټوډنټ هغه شان دې ایکسپلین نه کړه تا مکمل دوه ایکسپوز کړه دا خو ښکاره خبره ده چې بیا دغه سره تاسو بالکل هیڅ سپورټ نه ملګي اما تاسو غواړئ چې تاسو سټوډنټ ته کم قسم ریلیف ورکړي سفارت دریب درګي اصل د لپاره فلایټ بندوبسو کې تاسو واپس پاکستان ته راشي تاسو وایي تاسو سټوډنټ دغه کیسه غواړي ته نه لکه تاسو سټوډنټ دي کنه مونږ چې کم دی مونږ دلته راغلی یو مونږ په ځان سخت تیرې کړي زمونږ مور پلان چې کم دی په ځان سخت تیرې یو کس پاکستان پریږي پر پردی وطن کې نه ستې په پردی وطن کې نه ستې نو هغه د مسلې نه راغلی هر یو چې څومره سټوډنټان دي ته کې هر یو کس چې کم دی یو غریب کورنۍ نه دی د دې سټوډنټان پاکستان چې دغه مور پلار چې کم دی کورونه خرڅ کړي دي په پکړای کورونه کې پراتی دي پردو کورونه کې پراتی دي د پیژن په خپل به تاسو خو دې په خپل پیژنم خو چې هغه سټوډنټان دې کې راغلي څه د پاره سبق د پاره مونږ دې لپاره نه خوشاله کوم چې مو پاکستان ته لاړ شو پاکستان کې چکر وګ نه مونږ دې چې کم دی کور ته چې کم دومره دې خوراک سامان برابر کی
موږ دلته کې دا رینټونه موږ سره نشته، د رینټونو دا مسلې ته موږ له حل کې موږ خو دې نیو چې موږ پاکستان ته ځو، موږ به شکل دلته کې ناست یو خو چې دي دا نشي کولی. 10,000 سټوډنټان دې موږ ته پته چې نشي کولی، امبیسي چې کوم دی موږ ته چې کوم دی لاله خبره وي لولیپوپ دلته درکوي، وي لولیپوپ دلته درکوي چې روره تاله چې کوم دی موږ دغه کړی دا سامان راغلی امدادو لاله دغه خبرې په ځای دغه متد چې کوم دی اکسپلینیشن کوم دلته کې چې امبیسي چې کله دا ویډیو جوړ کړ دا امداد راغلی تاسو په دې نمبر باندې کانټاکټ کوي پاره چې سټوډنټان کانټاکټ یو سټوډنټ ته وایي چې نن سبا هفته دا بر دي توار دي منډه پر بتاته ملاو شي بس سټوډنټ وته میسج وکړو و چې یو وی نو هغه ته وایي چې رو تاسو دا نمبر چا در کړی دا غو غلط نمبر دی موږ خداس هیڅ ویډیو نه ریښو کړی پوه شي دا موږ نه ریښو کړی پاکستان کی جس طرح پخیال باندھے جس طرح سے آواز بہوری سانس بواز باندھے مطلب بیکو کی پاکستان کی جس طرح سازو پشان دے نور سٹوڈنٹس دی دا مسیحا بجور جس طرح تخکاری لازم موږ د پاره کې څوک هم کولای شي کنه ذوالفقار علي کوم دی شامل قریشی قریشی شو عمران خان شو دمګه چې کوم دی عارف علوی ډاکټر عارف علوی پرزیدنت دی پاکستان هغه ته دمګه ته یو ریکوست یا دې دلته کې موږ د مسلې حل کی یا دې موږ د مسلې حل کی بهشکه موږ پرایویټ فلایټ نه موږ واخلو پرایویټ فلایټ نه بچی کوم دی پرایویټ کر چاټ فلایټ چې کوم دی تیار دی دلته کې خبره مو چې کوم دی اوسره موږ وکړو موږ به دا دې په خپل اوسره خبر وکړو موږ چې تاسو چې کوم دی د ګورنمنت اف پاکستان ته موږ دا یو ریکوست دی چې کایلی تاسو موږ صرف دومره تغ راکړي یا موږ د موږ فلایټ سره رینج کړي او یا چې کوم دی موږ ته موږ اجازه راکړي چې موږ دلته کې چارټر فلایټ سره پرایویټ فلایټ سره خبر وکړو چې موږ پاکستان کې موږ لینډینګ کولی شو موږ چې دته سټوډنټان تیار لاله چای سره پاسپورټونه ویجه ایکسپایر که بهر وتی ته کې ټول لاول دی ما دما وېده ایکسپایر شي د ما انډستری تر پاسپورت دی و ته پوهه دما وېده نه ایکسپینس کله کله دا ډیفرنس ایشوز دی ما صاحب خبر باندې زه پر ورسیدم مونږ سره نورم ډیر ملګری دي نیم دی جنید دی ډاکټر عباس را تخکاری ټول ملګری خو زه مچ کم پوینټونو هغه تاسو ډیر خطر کې سره ایکسپلین کړم زمونږه درخواست دا دی مونږ پښتو کې زکه وای چې زمونږ په وزیر اعظم په کابینه کې زیات تر زمونږ سره پښتانه دي علي محمد صاحب سره زموږ اړیکه تعلق ته ښه انسان دی شریار افریدی مراد سید زمونږ قومي سپیکر اسد قیصر صاحب تاسو نور پښتانه دي ټول ته درخواست دی کوم ناکتون کې زمونږ دا ویډیو ګوري ټول ته درخواست دی چې دا ویډیو دا غوثر شریک کړي او دغه ته ټول دغه التجا کوم چې کایندلی دا لایک ماخلی دا زمونږ د پاکستان مټی دی دا چل دی کیدلی دی یما ډیر خسته خبر وګړه چې څوک د مسید وژن نذیر دی ډیر خلکو د سې چې خپل بچو د بار خپل زمکی خپل کالی خپل د دنیا ټول ګټه وټه وته په دوله ګول چیر زماده بچي لاړ شي د مستقبل خشي او دا سبا دا غو نه بلکې د پاکستان یو سهاره جوړ شي نو برای کرم سونه سټوډنټ چې د قرغستان کې د خبر نه ایمات پرده چوت کړه کم چې مونږ اور په سوشل میډیا یا کم چې په ویب سټ یا په الکترونیک میډیا ګورو چې سټوډنټ قرغستان کې بالکل ټیک دی هغه تر سفاره سایت نه سپورټ شته سوري ټو سے هیڅ سپورټ نشته هغه ته که سپورټ وي نو دا یوازې ماد نه دی زموږ سره واته نور هم سټوډنټس دي هغه هم دا خبره ایکسپلین کړه له یو خبره پکې ته پلی کوم زموږ چې کوم دا امبیسی د پاکستان امبیسی بشکیک قرغستان کې دي ته چې کوم دی په سعودو نه په زرګونو سټوډنټان او د هر سټوډنټ خپل خپل ویډیو په ټول سټوډنټ به تاسو مخکې ویډیو تاسو ما خو دی د یو یو سټوډنټ چې کوم دی کنه دی یو سټوډنټ دا ویډیو لیګلی دی امبیسی ته هغه یو ویډیو چې کوم دی امبیسی نه د مخکې فارورډ کړی او کوم ویډیو چې ته د دې کانټراکټران کوم دې کانټراکټران چمچي دي چې د خپل په دینه چې هغه دې کانټراکټران د کوم دې په خدمت ما په انډستری کې دي چې دې دې کانټراکټر د کوم دې خپل انډستری کانټراکټر له په هر کال کې په هر سیشن کې 50-60 سټوډنټان هغه ور کوي هغه باندې ویډیو جوړ کړی دا هغه باندې ویډیو جوړ کړی چې رو رزلت کوم کوم مکمل سیف او هغه ویډیو چې کوم دې امبیسی په امبیسی په پیج باندې هغه ویډیو اپلوډ کړی چې دې سټوډنټان سیف دي نو تاره تایر به تاسو ما دا وایي دغه لس دولس کسان دغه رښتیا وي او دا بقایا چې دا 9500 پلس سټوډنټان یې ټول دروغ وي ایما دي شوشتا نو ډاوټ هغه تاسو ډېر خطر کې سره ایکسپلین کړه ثانک یو سو مچ الله مو ټول مشکلات ختم کړه زمونږ اوس کې دغه چې تاسو اواز تاسو د ملګرو اواز حکام بالا ته ورسو تاسو خق دنیا ته خایو کوم چې تاسو بار کې چې خلک پسور کې طبيعت کې د ایمبیسی سایت نه سپورټ تا زمونږ اوس کې دغه د زما پرسنل ایم رابط یو کوم د مشرانو سره ان آی ریلی ویش چې تاسو د مشکلات زر تر زر حل شي مات وي تعال لا تعال چې کوم دې زمونږ ته کوم پختانه دي زمونږ چې د کوم پختانه دي کار موږ دا دلته کې دا نو وخت دا پختونه دا پنجابې دي موږ ټول تل کې د رونو غوند کې ګورو د رونو نه چاته یو کستم کوي کار ورونه دي کوم کوي چاته مت د رونو په نه کوم نه لګته لګنا خو زمونږ چې کوم دي چې څومره موږ زور او موږ ټویټ او موږ په سوشل میډیا په نیوز والے تمګه په مینه تونه زارې غانو باندې وکړه ما ته یو یو میسج پروت دی
تایل نه تا چې کوم دې ما په موبایل کې یو ثبوت پروت دی یو ثبوت چې ما چې کوم څومره موږ چې کوم دې مخ کې حضور رسول د موږ چې کوم دې صدر تم خبر رسول عمران خان تم خبر رسول هر تم کو پای منی سیکشن وانه کو زموږ د ټول پښتنو زموږ د پاکستانیان دي دلته کې دایي طرف چې کوم دې کنه دایي طرف ابي هاف داغي په چې کوم تاسو دایي خبر کوتل زموږ یو اخرنی یو اخرنی یو میز زموږ پاتې یو پری کرغستان کی یو امید دے دمگا اگر تبھی تیرا لکھ تم مولا سوق رو او دے کڑا کنی نمو سے بل اس لارا نہ نہ پاتی اماد ډیر مزړار سغواړي خو کاش لاس کې مې دون اختیار نشته او خپل برپور کوشش وکوم په سوشل میډیا ان علاوه بیک سپورټ چې زما سونه مې ان شاء الله زو برپور سره سر ولاړم زو رونه زو فخر یې الله مو کامیاب کو الله مو ټول تکلیفونه ختم کړي اماد ثانک یو سو مچ او رابطه کې وو ان شاء الله چې سین ان شاء الله اپډیټ به ول ناخلو دا و اماد ډیر خولي خبرې کړي ډیر تکړه نوجوانو بالکل دا سیر یو ترخ نه علاوه یو دوه ملګری زمو سره نورم دی هغه زو اخلم روح الله یوسف زای السلام علیکم السلام علیکم تعالی وعلیکم السلام ورحمت اللہ د کم زګینې رورا او پلنډو الفاظ کې مرسته خپل خبري شریک نه مننه بي لالا جی زه رسوات څنګه لای ما بیسیکلی سر بدل تجربه پای رمي او سټی کې ما د دې کرم کرنٹ سچویشن دے سر ادا سره چې مکمل طور پر خلاف دی او بل مطلب دا چې موږ بهر ته نشو تل په صحیح طریقې سره او راشن ماشن را سرم نشته دی نو سټی ته هم نن چې موږ هوته وینا وکړل چې برای مهرباني موږ سره چې پاسپورت وغیرہ دی غره سره موږ نشته موږ پیسې چې بهر ته ځو ایکسچینج کوو غم په خطر کې نشو کولای او راشن وغیرہ چې کم دی اگر سره هم په لار بدی وخت کې نشته دی ختم شوی دی نو که بهر ته موږ ځو نو موږ په دې یار ډر خو باندې نشو تلل پولیس دی هم موږ تنګوي بل د دې زموږ ته پروپر لینګویج وغیرہ هم ناراضي چې موږ دا غو خپل جان جوړو کو او دل د نن چې کوم زموږ د مکمل ایسوم نشته دی پیسې هم د پاکستان نه شو راغوښتلې که پیسې هم راغواړو نو هغه موږ په ښه طریقه باندې نشل چې موږ هلته لاړ شو هغه پیسې چې کوم دي په غیر ډر خوب کې دي هغه واد او مخکې که سر موږ نورې څه خبرې کیو دغه کو نه موږ نو سې ته په موږ تدا دي چې سټریکلی هغه په موږ باندې پابندي لګي مې بي چې هغه موږ د یونیورسيټي نه سسپند کیو نور صدا سي دغه لکه مکمل طور پر دې کې ملات هغه وس بلال خراب شو چې سر لالا د کورونا وایرس سي دغه کومر حق وو دې پوښي پر دې چې کوم د اسپیټال نه یا نو چې کوم سټیوشن وغیرہ ده نو مې بي چې هغه د موږ ته کوم انټرنیشنل خلک ته سټوډنټس وغیرہ چې کوم د پاکستان زموږ نه اهمیت په دې کنټریز کې نشته دي او کې دې چې دې په پروپر طریقه باندې دې ټریټمنټ ونی کی یا نور څه ونی کی نو دا کې د وجه در چې زموږ پیرنټس دې هم ټوټل مطلب دا چې پریشان دي موږ هم د یری سویل نه شو چې هغه دې سینه چې پریشان شي یا نور څه مسلې مشال شي دا کې د وجه دغه مطلب دا چې مکمل طور پر پاکستان د غلم په کار دې بیسل چې هغه په دې باندې سره هو کی موږ نه غواړو چې موږ ملت واپس در شو ولې چې موږ دلته راغلو په ډیر مشکل حالات باندې دې زه راغلو یونیورسيټي ایڈمیشن وغیرہ شوی دې سوکم نه غواړو بهرحال که بیا هم کچری یو سټوډنټ سره سمستې مثال وشي د یونیورسيټي چې کوم دی هغه دونه سترونګ نه دي چې په ښه طریقې سره لار شي د خپل سټوډنټ چې دی هغه مخکې لار چې خبره مبر یا نور څه چلی د دې چې کم کړو الله بھائی بالکل ستاسو خبره باندې ستاسو پوینټ مونږ ته راغی مونږ پوي شو او اصل کې ستاسو د زیات ملګرو هغه ستو مقصد او مطلب صرف دا دی چې سوک داونه وي چې دوه یا درې کسانو ته مشکل دی ما سره چې سم دا وخت سټوډیو کې ناشتي هغه ټول په دغه مشکل سره دی ډیر مننه روح الله یوسف زای صاحب زموږ سره ډاکټر عباس ته عباس اسلام علیکم وعلیکم السلام طاهر بھائی څنګه الله سره تاسو الحمدللہ عباس بھائی صاحب ملګرو ډیر خطر قیصر ایکسپلین کړل صاحب غواړم تاسو د اخرنه خبرې تاسو سره شریک جی جی ټول خبرې چې هغه چې محمد احمد صاحب وکړي او هغه ټول پولونه چې هغه کولاو کو د کانټراکټرانو د امبیسی د طرف چې کم زموږ سره زیاته و شو او مونږ ټول د میډل فیملی سره چې تعلق ساتونو لکه زموږ مور پلا چې کور کار مار سنشته نو مونږ ته پیسې نشي را لګل د پیسو سره دغه نشته او دلته د سټوډنټ میډیکل دغه هم سنشته سچیک اپ نه کیږي ځکه چې دوی یو ویډیو ورکړی ام بي سي ولې چې دلته کې د سټوډنټ پرابر لچیک اپ کیږي زه په خپل بیماری ما چیست انفیکشن نه ده شه ده او ما ته لکه دلته کې کانټراکټر سره میرا بیت وکړنه هغه ما ته چې تر انټیبایوټیک راکړو دا یوز کول لکه نور څه پرابر چیک اپ د سټوډنټ څه خیال دلته کې نشته ده نه ساتل کیږي ڈاکٹر عباس صاحب خبری مونگ تا روح سے دے اللہ دے ساسو مشکل حل کی او سونا چی ساسو کرگستان کی سونا سٹوڈنٹ سی دا وقت دا ټول سره زمونږ همدردی بلکې پوره پښتانه پوره پاکستان سره سره ولاړ لته سو یوازې نه مونږ بس تاسو اواز صحت په ساز جوړو ان شاء الله او صرف د سوشل میډیا پورې محدود نه ده کم چیز مونږ مشران دي کم چیز زمانه زموږ ملګری دي تاسو دا پیغام ان شاء الله پرسنلی هم